له ارګ او هیواد څخه د ولسمشر محمد اشرف غني وتل او طالبان پر ټول افغانستان مسلط کېدل دا هغه موضوع ده چې هیڅوک یې په اړه دقیق معلومات نه لري او هر یو خپل نظر وړاندې کوي. څوک وایي ولسمشر وتښتېدی او په زیاته اندازه پیسې یې د هیواد څخه وایستلې. ځینې بیا په دې نظر دي چې ولسمشر معامله کړې او ځینې بیا په دې آن دي چې ولسمشر وینې تویېدنې ته د پای ټکی کېښود او د سولې اتل دی. خو اوس دا روښانه ده چې ولسمشر نه کومه معامله کړې او نه یې له هیواد څخه کومې پیسې ایستلي. ولسمشر سمدلاسه پر ټولنیزو رسنیو راښکاره سو او د خپل سپیناوي په اړه یې ثبوتونه وړاندې کړل. خو اوس یې د هیواد څخه د تګ او طالبانو ته د واک پرېښولو په اړه زلمی خلیلزاد څه وایي او ولې یې دا غبرګون وښود، د هر څه د اریانا پلس سره همدغه ویډیو کښې وګورئ. سلامونه عزتمنو، هیله لرم جوړ او روغ به یاست. د افغانستان پخوانی ولسمشر اشرف غني اوس د ګناهونو یو بت دی. هر څوک ورباندې لاس پاکوي. څو دا ځل خلیلزاد یو څه وجدان پیدا کړی دی او ځینې حقایق یې بیان کړي. نوموړي دا خبرې اوس تازه کړي دي او د غني په هکله یې په لومړي ځل حق وینا کړې. خلیلزاد په یو شخصي مجلس کې ویلي دي چې اشرف غني په دې هڅه کې و چې د طالبانو سره د سولې توافق وکړي، خو د نظام دننه داسې کسانو چې که یې په نیت خبر وي نو بدون له ځنډه به یې وژلی و، خو هغه دا هره بدنامي په ښکاره ومنله، مګر په عمل کې افغانستان بدون له هیڅ وینې تویېدنې په یوه لاس طالبانو ته وسپاره. عزتمنو دوستانو، د ویډیو له کتلو مو نړۍ مننه. زموږ چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو شیر کړئ. تر بیا او بلې ویډیو د الله په امان.